Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Daily call likalan sa razo in mirato si khizmat ki azirima. Mawjoodi ba pa jabe ki jo kum khonganani ka ziyarat che wata ye lishi pa ghi bani mashahood de. Ya ghi sa do nizdo da kuruna di. Pa di ke zade mariz ta raga na ima. Da bimor de da orof che kunde. E da sar raguna che kundi da ban shimi di. و دتا نورا مثلا هم شتاره خاله مامامو یسرا نوسته والد سوی ده ده آبه تا سنوری خبری پدی با دیو کی ماما دتا ست ست تکلیب ده اکول بیان بود السلام علیکم عزیز مخترم ایدو مثال ده دماغ و ربون بندی ده دو ربون چی دی ایده مکمل ده روز دی ایده بیماری اصل که دیر وقت نوخ مو دیر غریبی و پا غریبی که با دیو پوشکن ده نوکر ده بیانی با مو برکوری او تقریبا دته دوه کال دا نورین سن ورتي کې دا ورته مونږ مختصر واله لیکن دا مونږ ډیر وګرځاو لیکن دا دوه کال چې دا وښو نو دا مې کومل دا ډیر بیرغنه شو بې مجار شو زما د هر ډاکټر ته هر هسپتال ته بلکې مونږ ته یو ډاکټر ووي یاره په دې اپریشن باندې به تقریبا 17,00,000 روپۍ خرچاړي دي خو لیکن چې مونږ وکتو چې راکړې مثال پوه شو کوډ مسله وه کوډ 10,00,000 روپۍ خو لیکن نور د ماسره مکمل سبونه ځکه چې زه میډیسن زه پورا کړم په کس سره هغه پورا کړم لیکن دا ما ډېر وګرځم اخري کې پوه شو دا دوه کاله چې وښو پوه شو دا په دې کارډ باندې پروت دی او هر یو هسپتال ته مثال مونږ بوتو پرایویټ ډاکټرانو په مونږ وکتو لیکن دومره بې وسه کړم چې ما هېڅ وس نه شته دی زه ډېر بې وسه یم نو ما تاسو دا فیلډ دی چې وروڼه زموږ سره کوم مزید تاسو سره راغو که سات کې جاري باندې چې زه لږ زه علاج وکړم او دا مکمل زه راغو کړم ځکه چې ما ډېرې بې واسه کړم په خپله که زه د وزن کار کوم ډوډین کار کوم د غوړو سره ما هېڅ واس نشته دی دا ما ډېر وګرځم دا یو دوه کال چې اوسي دا مزید دا په کارډ باندې پروت دی زه دې دپاره مجبور شوم چې دا روډ دا ما راغوښتلی دی او زه یې په هغه باندې ویر کړي چې تاسو د کډیمې رونه مې چې بار یې جرون یې ملک یې بار یې زما رونه خویاندي چې مزید د ما سره سره راغو کوي ځکه چې زه ډېر بې واسه یم او دا ما ډېر وګرځم خو لیکن زما د واس نه بار شوه او بلکې ځان یې په کاټه ته پروت دی تاسو یې وینئ چې زه داسې تکلیف ورباندې جوړ شي چې بس ډېرې مونږ په هغه کې وو او ژوړو کومیږو پوه شي زمونږ ګرځو او مونږ ډېر وکړو خو لیکن مونږ بیا یو چې زما د رب پیسې دي تاسو تر وړاندې پورې دا د پروت دی د مکمل ریکارډ به تاسو وګورئ ډېر په تفصیل باندې وګورئ چې څه دې بخښئ د هغې نه پاس زمونږ سره د الله رضا دپاره چې څه مو د واسه کېږي مثال زمونږ سره مدد وکړئ ها که مثال د قرضې په دور وي انشاءالله که خیر وي که خو الله ښه کو زه به تاسو قرضه به خیر در دعا کړم هسې خبره نشته او دې ټایم کې ما ته ډېر بې تکلیف یم او ډېر په مصیبت کې ګیر یم تاسو ته ما دا درخواست یې چې ما د کلمې وروڼو زما سره مزید سه راغاو کوي ځکه چې غریبي ډېر بد شی دی تاسو مې د حالات وکتو وبه وینئ د کور حالات به ووینئ تاسو هر څه به ووینئ چې په دې حالات کې مونږ راګیرو نو زه تاسو ما درخواست یې چې ما بارونو یا پاکستان کې هر ځای کې چې د کلمې رونه یا تاسو زما سره مزید سه هغه مدد ترسره وکړئ چې زه د مریض علاج شروع وساتم زه ډېر په نن سبا ډېر سخت وخت کې ګیر یم او تاسو په وړاندې دا رول مې دا راغلی زه تاسو مختصر خبرې وکړې پوه کړئ نو موږ یې سره په ځکه درخواست دی نو الله دې درجې مو سوا کړه الله مو د دواړو جوړو پردې وساته چې څوک دې موږ سره مدد کوئ دا رابطه د موبایل نمبر دی 0302 50-51-999 بل نمبر دی 0307-333-332 نمبر دی په دې تاسو موږ سره رابطه کولی شئ وروڼه السلام علیکم ماما یې تاسو ته خبرې وکړې زلمی هلک دی او زړه مو په باندې ډېر خوږېږي خو هر سړی په خپل واز باندې پټ دی موږ کوشش دغه دی چې دلته رولو تاسو ته د اواز دی در ورسوو و دې ماما ای نمبر چې کوم دی تاسو ته نمبر دوی یادې کې دا به تاسو ته زه پر سکرین باندې پرېږدم هر ځای کې چې خوشحاله باد اوسئ السلام علیکم